رالنډ نشو د یادونو په ملاتړ کال، اضطراب ته د لمحو شو آخر پړ کال. هر ساعت یې ځان ته خپله شواخون و، ما به څه لمانځه د ځان په ویر ککړ کال. ستا لټون خپله سایه را پورې اور کړه، لکه لمر را باندې تیر شولو یې کړ کال. زه دې څلی شوم د قول په نیټو کې، خلک وایي روان شوی دی په زوړ کال. په کار دا دی په څو ورځو کې د هیر شي، په کار دا دی په څو ورځو کې د هیر شي. د فهیم د هیرولو نه دی وړ کال، د فهیم د هیرولو نه دی وړ کال. هر احساس می شو محدود د چا د حسن، پر ما پریوتو جمود د چا د حسن. آینې غوندې به خپل حیرت ته ځیر یې، وخته مه ټاکه حدود د چا د حسن. د فطرت رنګ پر هره سترګه خور دی، څومره عام دی توارد د چا د حسن. تر احساسه نوروزي بادونه راغلل، ترېنه اورمه سرود د چا د حسن. شاعري ګره سره ګرانه شوه فهیمه، که اثر شلو مفقود د چا د حسن، که اثر شلو مفقود د چا د حسن. دوه شعرونه. څه مې د خوب غوندې پر زړه یې څه مې نه یې په یاد، لږ د یادونه را پر زړه که ښه مې نه یې په یاد. وخت هم عجبه فیصلې وکړې د زړونو ترمیان، ستا له کوڅې څخه تېرېږم ته مې نه یې په یاد، ستا له کوڅې څخه تېرېږم ته مې نه یې په یاد. د بېلېدونکې سلسلې څه ژوندون، ژوندون سایه دی د سایې څه ژوندون. تا ته ستا شکل شي او ما ته زما، اخ د بېرویه آینې څه ژوندون. ما ته اوږده شي لکه کال حالناکي، یوه لمحه وي د لمحې څه ژوندون. تر ژوندانه پورې په مرګ خوشحاله، د ځان په اور کې د ډیوې څه ژوندون. تر ژوندانه پورې په مرګ خوشحاله، د ځان په اور کې د ډیوې څه ژوندون. لکه هوا په خپل سرپیش کېده، لکه هوا په خپل سرپیش کېده، ستا د راتګ د اندېښنې څه ژوندون. اوس دې ژوندی کړه اوس به بېرته مړه شي، فهیمه ستا د ارادې څه ژوندون، فهیمه ستا د ارادې څه ژوندون. هیله وکوم باور ته نیسو، ځان په څه لمسوو، ژوند لکه زول دی خپل سرپي په ازانګه لمسوو. پر اوبو باندې مو د پلونو نښې نه شوې جوړې، د باد وربلې ته وزره لکه مرغه لمسوو. څه ضمانت دی د شوګیرو ساعتونو د بخت، ویده تعبیر ته وي خوبونه په لیمه لمسوو. په نظر باندې کچه نه یو د ایمان په کار کې، په تصویرونو ژوندون نه لمسوو زړه لمسوو. په نظر باندې کچه نه یو د ایمان په کار کې، په تصویرونو ژوندون نه لمسوو زړه لمسوو. د زړه پر دښت ملا د هغې ماتې مړه پراته دي، د زړه پر دښت ملا د هغې ماتې مړه پراته دي. فهیمه موږ یې بیا وسترګو ته باڼه لمسوو، فهیمه موږ یې بیا وسترګو ته باڼه لمسوو. زړه مې حوصله سترګو مې څاره د ځان ملګری کړ، ما ستا تر درشله خپل غبار د ځان ملګری کړ. څه ستم ظریفې جذبې زما هم ورته ټیټې شوې، ما د چا په ضد چې ټوله خار د ځان ملګری کړ. عمر ورځ د ژمي او ښایست لمر د زوال ولاړ، عمر ورځ د ژمي او ښایست لمر د زوال ولاړ. تا که تر ماپښینه هم سهار د ځان ملګری کړ. ګوره له لښکره پاتې شوی مې لښکر کړلو،
تلم او پر لار مې هر ایسار د ځان ملګری کړ. سترګې خو به خیر د یو نوي دید په هیله وي، تا فهیمه زړه په کوم اعتبار د ځان ملګری کړ. په ژوند شریک په غم شریک پاتې شي نیم په نیمه، هر ملاقات مو لکه لیک پاتې شي نیم په نیمه. د یو ویښته اظهار د زړو له میانه نشي ونه، تعلق هغسې باریک پاتې شي نیم په نیمه. عمر یې څنګه د ځوان حسن فاتحې ته کښیني، د وخت پر شونډو یې تبریک پاتې شي نیم په نیمه. خیال یې پوره شي او یوه نیمه مصره شي جوړه، خو د دعا د حرف تحریک پاتې شي نیم په نیمه. فهیمه نه لري قدرت د زرګرانو هنر، چې د تندي خال ته یې ټیک پاتې شي نیم په نیمه. چې د تندي خال ته یې ټیک پاتې شي نیم په نیمه. خپل حسن غرور که د جهان ګڼي، بیا هم زما مینه یو احسان ګڼي. ما ته د ناوسه وخت په وس معلوم، ما د یو بېوسه ساعت وان ګڼي. هاغه ماتو زړو ته مسیحا نظر، ما خپلو زخمونو ته درمان ګڼي. څنګه بې مزله مزل لنډ شولو، ما زما مزل هم خپل ارمان ګڼي. څنګه بې مزله مزل لنډ شولو، ما زما مزل هم خپل ارمان ګڼي. زه به یې د خلوص له تاوه مړه شمه، یو عجب سړی دی ما د ځان ګڼي. څومره اعتماد پر تا لري فهیم، څومره اعتماد پر تا لري فهیم. تا چې په پردۍ ورځې د ځان ګڼي، تا چې په پردۍ ورځې د ځان ګڼي. رحم د بېوزله ژوند پر حال کوم، تاله به درځم تا ته به سوال کوم. ستا په دومره لوی جاګیر د حسن کې، زه نن د یوې بوسې مجال کوم. کت کړم له خواره منظره ویړ نظر، څومره دې له خیاله سره خیال کوم. وخت مې په جذبو باندې حنک وهي، زه یې د لمحاتو استحصال کوم. اوس خو د یقین سپوږمۍ راوخیژه، څو به له ګمانه سره غال کوم. زما پر زنګانه باندې ویده فهیم، زه یې د سهار له سترګې حال کوم. زه یې د سهار له سترګې حال کوم. د لمر سیالۍ ته د ورونو خالو خد واغونده، دغه د سیوري زغره وباسه خپل قد واغونده. ستا تاج پوشي ستا د سپېره سره له قسمت اوړي، ته پر خپل سر باندې کتبه د خپل مرقد واغونده. دومره خورېږم چې هر نظر دې خپل وګڼي، په یو نظر کې نظر بنده شه یو حد واغونده. که بندګي غواړې له چانو هوسجن زړګیه، پر خپل بدن پاکیزګي لکه معبد واغونده. که بندګي غواړې له چانو هوسجن زړګیه، پر خپل بدن پاکیزګي لکه معبد واغونده. فهیمه دا سپین سترګی وخت په هیڅ پیغور نه دی اړ، ته چې و خپل ضمیر ته لڅ نشي له حد واغونده. ته چې و خپل ضمیر ته لڅ نشي له حد واغونده. یاد یې شړمه خو طلب یې په سینه کې پرېږدم، څه ګنجایش به هر حال په اراده کې پرېږدم. زه لکه لمر د دوغسي غرمو مزل ته وځم، د سهار سترګه د سپېدو په دروازه کې پرېږدم. زیری یې نه ګڼم بې وخته رپېدلی باڼه، زړه ته د شک غوندې ستا دید په اندېښنه کې پرېږدم. نور بوتان ټول زیاتي راباسم د زړګي له کعبې، فهیمه یو روښانه عکس په حافظه کې پرېږدم.
د هر چنګیز د توکل کبر پر سر ماتیږي ستا حوصلې ته د مورچل کبر پر سر ماتیږي یو عام سړی دی د ژوندون له معجزاتو خالي خو له هستۍ یې د اجل کبر پر سر ماتیږي ستا د روښان تندي له رویه د سپېره تندیو نه قسمتونو د ازل کبر پر سر ماتیږي د وخت په سترګو کې مسکا د پښتنې هوډې ده که د حالاتو د مغل کبر پر سر ماتیږي مینه خو پرېږده ما یې نه اخیست سلام له کبره مینه خو پرېږده ما یې نه اخیست سلام له کبره فهیمه نن مې هغه خپل کبر پر سر ماتیږي ستا کوڅې دي ستا دیار دی نیمه شپه ده بېکوري د بل اختیار دی نیمه شپه ده تر خوبونو هم نشین یم د یارانو پردي خلک پردی ښار دی نیمه شپه ده ملایکې مو الهام وړي تر اسمانه زه یم ستوري دي او یار دی نیمه شپه ده ملایکې مو الهام وړي تر اسمانه زه یم ستوري دي او یار دی نیمه شپه ده سترګې ویښې دي باڼه ورباندې دروند دی خوبولی انتظار دی نیمه شپه ده تصور مې مصور ستا د تصویر دی بخت ویده قلم بیدار دی نیمه شپه ده بخت ویده قلم بیدار دی نیمه شپه ده تر څو به دې د وخت له عداوته زده کوم په یاد به دې زما توره قسمته زده کوم په سترګو کې د زړه هیلې په سر سپڼسي یم له غمه دې د مینې خاصیته زده کوم سبق یې د قدرت دی راښودلی ابابیل خدایي ستا د مخ له تلاوته زده کوم سبق یې د قدرت دی راښودلی ابابیل خدایي ستا د مخ له تلاوته زده کوم اصول پخپله هم بې اصولي ده د فطرت اصول پخپله هم بې اصولي ده د فطرت ژوندون به څه د وخت له مصلحته زده کوم تیښه ده زما سر دی او هغه د شیدو غر له کومې تجربې د محبته زده کوم ژوندی په اثر یم لکه پلونه د صحرا یادونه غرڅني له فرصته زده کوم ژوندی په اثر یم لکه پلونه د صحرا یادونه غرڅني له فرصته زده کوم فهیمه چې هغه درته محسوس شوم کوم چې یم اظهار به د خوشبوی له نه صورته زده کوم اظهار به د خوشبوی له نه صورته زده کوم عبس وړو خپله خواري له دغه دښته موږ کرلی وې پر چول د امید کښته رانړېږو به د خپل سیوري و پښو ته بنیادونه مو ولاړ پر کږه خښته تر غوږو مې یو مات شور وي د بنګړیو یو نیم ویښی خوب مړوند کړم له بالښته ما د حجر له زالاره د خدای لاره ستا له مینې ستا د حسن په روی غوښته ما د حجر له زالاره د خدای لاره ستا له مینې ستا د حسن په روی غوښته څو تر څو به په ړانده سراب پسې یم څو تر څو به یم له ځان څخه په تښته درخته کله وي خبره چې فهیمه زرغونه د کومې ولږې په نم لخته زرغونه د کومې ولږې په نم لخته وتی یم تر ټاک د ښه او بد راپرېوتی یم سیوری د زوال یم تر خپل قد راپرېوتی یم ما د خپل ښایست په ابدي تمه کې زیرمه کړه زه د خپل اختیار تر هر سرحد راپرېوتی یم هغه نظربنده ساعتونه زیاتي خوشې کړه
زه د خپل تصویر تر خال و خد را پریوتی یم نښه د ثواب ګورم نه وینم د ګناه څلی غشی یم له خپله ټاکه رد را پریوتی یم کوټ د ساعتونو په تاو بیل شو او فهیمه زه کوټ د ساعتونو په تاو بیل شو او فهیمه زه زر غوندې له وخته مستند را پریوتی یم زر غوندې له وخته مستند را پریوتی یم په یوه تشه منګوله مې بیدیا نه کړه راټوله ما په خپل ګویا نظر کې ستا چوپتیا نه کړه راټوله یا د زلفو په ګور سیوري یا د مړو بڼو په څوکو زما لریز مریض بدنه چا ستړیا نه کړه راټوله زما د څومره سویلیو ناتارونه پسې لاړل خوره شوې زانګۍ د دریا نه کړه راټوله پر غوښتنو کې څه هم تشې تورې خاورې باد شوې خو فهیمه غره لمنه له بیدیا نه کړه راټوله خو فهیمه غره لمنه له بیدیا نه کړه راټوله په یوه تشه منګوله مې بیدیا نه کړه راټوله ما په خپل ګویا نظر کې ستا چوپتیا نه کړه راټوله یا د زلفو په ګور سیوري یا د مړو بڼو په څوکو زما لریز مریض بدنه چا ستړیا نه کړه راټوله زما د څومره سویلیو ناتارونه پسې لاړل خوره شوې زانګۍ د دریا نه کړه راټوله پر غوښتنو کې څه هم تشې تورې خاورې باد شوې خو فهیمه غره لمنه له بیدیا نه کړه راټوله خو فهیمه غره لمنه له بیدیا نه کړه راټوله وږم د خوشبوی شوم لور په لور شوم راټول مې کړه ستا د خیال په للمه کې سمسور شوم راټول مې کړه زه به د مات زړه له روغ کړنګه الا پورته کړم چیرته که له خپله ځانه اور شوم راټول مې کړه لاس دې د ښکلا د کوزهګړه په ګفت نیولي دي زه درته څپه څپه راخور شوم راټول مې کړه عشق حرارت دې دیوالونه ګویا کړي دي پټه ګنګوسه ومه جګ شور شوم راټول مې کړه عشق حرارت دې دیوالونه ګویا کړي دي پټه ګنګوسه ومه جګ شور شوم راټول مې کړه پټ وم خو نهام نه شوم فهیمه په لفظونو کې نور شوم لا نور په هندوپور شوم راټول مې کړه نور شوم لا نور پر هندوپور شوم راټول مې کړه چې په خوبونو کې مې او په تعبیر کې نه یې اخر به ومنم چې ته مې په تقدیر کې نه یې تا مې د کوم احسان په برخه کړ رسوا تعلق چې په پیغور مې را شریک یې په تقصیر کې نه یې داسې مې ووره پر زړه لکه الهام د شعر ته مې د خوب غوندې اشنا یې په تدبیر کې نه یې نن دې هم عام دي دیدنونه د زرخیزه ښایست نن دې هم عام دي دیدنونه د زرخیزه ښایست خو یاره نن مې د مغرورو زړه په جاګیر کې نه یې بیا به سپرلی شي بیا به راشي کتارونه زاڼې فهیمه ته به د یارانو په بهیر کې نه یې فهیمه ته به د یارانو په بهیر کې نه یې